چې کار یو غلام آزاد کې اوبه راکا نو کو سوچ اوکا دغه پمپ منګولې ګورې دغه سو به سومري چې هغه په هغې باندې سومره اوبه استعمال شي دغه په ذریعه باندې نو مهرباني وکړئ کم از کم چې سومره ملګري زموږ د آواز اوري لس روپۍ چا کېږي پنځه روپۍ د چا کېږي موږ سره پوره پوره امداد وکړئ کو پرس کده کم سړی نم کېږي دومره خو کېږي نه نیټ ته ناستې کم از کم چې دا ویډیو مخکې شیر کړي. بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنوم د اللہ تعالی چې ډیر مهربان او رحم کون کې ذات عظیم تاسو ورو تاسو ملګری تیب ظاهر شاه د خپل پیج تیب ظاهر شاه ټی وی تاسو ته مخاطب يم. سلام قبول کې مینوالو کلیوالو مسافر مرګرو وطنوال مرګرو چې کوم ځای کې حاده باز بریالي اوسې زمو هم دغه دعا ته مینوالو کلیوالو نن سبا حالات د هر چا خراب دي. زده یو امداد اپیل کوم چې کم کسانو وس کیږي کو غلسی کوشلی کو دیرشی زمونږ په اړټ کلی ولیبا ډیسټریکټ 400 کې د پینزو کور ته د پم ضرورت دی او په دې کې دوه بور دی دوه بور په کې کولې پینزو پم او هند پم چې کوم دی ضرورت دی نو سومره مینوال کلیوال چې د आवाज زمونږ غوري کو پم په خپل اهلی مسره به تکي را رسې نو ټیک دا کو کم مرګری بور کوي او وای چې زیاره تو خا یا مسره لا چې یا چې کوم دی راځي را سره تاسو راته وښی مونږ به ورسره شو انشاءالله مونږ له دې روپۍ هم نه راکوئ په خپله یار څه وکړي مونږ ورته صرف ولاړې خدمت ته چې اوبو ته زموږ خو دغه کار دی مونږ صرف خدمت په سلسله کې راوتي یو نو زما لحاظ د ټولې خبرې راټولوم کو څومره ملګري زموږ د آواز اوري کو د چا لسی کو د چا شلي کو د چا دیر شي نو دغه پیسې چې مونږ را جمع کړو انشاءالله د پنځو کورو دپاره زموږ چې کوم دی پنځه پمپ او یو دوه بوره پکې ښه په سور کېږي کو زمونږ چې کله نیت صفاوي هله هر کار په خبر زبردست پکېږي او د دې خبره هم یاد ساتئ زه به ستاسو د روپۍ چې کوم دی د قیمت پوره سمځي مواره ما زه به ستاسو روپۍ چې کوم دی هم بې درکنه کوم کو د اعتبار دپاره هم دغه خبره کافي ده کو به هر حال بیا هم کو څومره ملګري دي هغې دي پمپ والي یار چې کوم دی د بور پیسې ورکړي مونږ به هغه کسان راولو ته به چې کوم دی بور به وکړي مونږ به ورسره صرف یو هو کو کم مرګری لري دی او داسې نشي کولی نو مونږ سره رابطه وکړئ پر نمبر به مور کړی پر سکرین باندې پر سکرین باندې به نمبر پروت دی په دې باندې مونږ سره رابطه وکړئ نو انشاءالله چې کوم دی په ستاسو په دغه پیسو باندې او دغه مرسته باندې په دغه محنت باندې هغه صرف تاسو د خالص د الله د رضا لپاره کو دوی دی کور کې چې کوم دی ګوټ ګوټ اوبه مسکي نو تاسو سوچ دا وکړئ د دې ثواب به څومره مثلا مونږ چې کوم دی یو ګیلاس اکثر چې کوم مونږ روټۍ ته ناست یو مونږ یو مکشر ته ووایو چېر داسې کار یو غلام آزاد کړه اوبه راکړه نو کو سوچ اوکه دغه پمپ منګولې ګورې دغه سو به څومره چې هغه په هغې باندې څومره اوبه استعمال شي دغې په ذریعه باندې نو مهرباني وکړئ کم از کم چې څومره ملګري زموږ د آواز اوري لس روپۍ د چا کېږي پنځه روپۍ د چا کېږي موږ سره پوره پوره امداد وکړئ کو پرس کده کم سړی نم کېږي دومره خو کېږي نه نیټ ته ناستې کم از کم چې دا ویډیو مخکې شیر کړي دغه شیر د وایي چې کوم دی نو کېدای شي په دغه ستا په یو شیر باندې مونږ ته ویله ستر روپۍ راورسي یا چې کوم دی یو کس چې کوم دی د پمپ آرډر ورکړي یا چې کوم دی د بور آرډر ورکړي نو ډېره مهرباني وکړئ چې دا ویډیو سره مخکې شیر کړي او د امداد اپیل بیا هم کوم اوس هم کوم بیا هم کوم څومره ملګري زموږ د آواز اوري چې لس روپۍ وس کېږي چا شل کېږي نو په دغه نمبر مونږ سره رابطه هم کولی شي د چا وس کېږي نو مونږ سره چې کوم دی دا هینډ پمپ مونږ له دې روپۍ نه راکوئ هینډ پمپ او دوه بوره چې کوم دی د دې کو پیسې ورکوي او کور د دې مونږ ته پیسې راکوي نو لا ښه خبره ده کو په خپل اخلي لا ښه خبره ده زه بیان درته یم چې زه به ستاسو د روپۍ چې کوم دی ذمه وار یم مینوالو زما چې کوم میسیج او کوم پیغام هغه مار ته د دې په شیشې په ذریعه باندې چې کوم دی ضرور رسو نو مهرباني وکړئ کم ملګري دا ویډیو ګوري دا مخکې زموږ سره شیر کړئ دغه یو شیر د وایي چې کوم دی کېدای شي بل ملګري زموږ سره مرسته وکړي امداد وکړي نو زه را خپل پروګرام راټولوم او بھرپور کوشش وکړئ بھرپور کوشش وکړئ چې چا څومره په دې ثواب په دې کې دا د ثواب یو غټ اهم ذریعه ده زما د مدرسې نو د دې نه بعد چې کوم دی دا یو اهم ذریعه دی چې یو کورنۍ ته ډېر غټ تکلیف کړي او دې سره مونږ په سخته کې ودرېږو نو انشاءالله ټول ملګري به ودرېږو څومره ملګري زموږ د آواز اوري دا مخکې شیر کړي نورو سره دې شیر کړي زه ستاسو اتب زارشاه د ټول مینوال نجات وړاندې کوم دی کې وحاد آباد بریالي اوسري والسلام.